بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه قدرمنو اوریدونکو اوریدونکو سمره کسان چې همدا مهال زما غږ اوري ټولو ته د مینې ډک سلامونه هر کلی په دې هیله چې انشاءالله تاسو ټول به روغ جوړ یې خوشحاله به یې او ژوند به مو ډیر ښایسته تیریږي. نن د یکشنبه یعنې د اتوار ورځ ده او څنګه چې تاسو خبر یاستئ چې په دغه دوه ورځو کې ستاسو د خوښې وړ خپرونه وي د ورورولۍ غږ تاسو ته وړاندې کوم. زه ستاسو کوربنه مسکا ساپۍ او نن به ډېر ښایسته خپرونه وي زمونږ. خو هغه موضوعاتو طرف ته راتلو نه وړاندې غواړم چې د پروګرام په هکله ځینې معلومات تاسو ته ورکړم. کوم کسان کوم دوستان چې موږ سره اوس مل کیږي چې هغوی ته هم ډېر معلومات ترلاسه شي. دغه پروګرام د ورورولۍ غږ هم د مهال تاسو ته وړاندې کیږي د سونو اف ایم شپږ نوي د امن غږ د لارې. او دغه پروګرام چمتو کولو یا ساز کولو یا وړاندې کولو زموږ مقصد موخه دا ده چې د افغانستان او د پاکستان ترمنځ د سولې د خوشحالۍ او د مینې فضا خورول او کومه ګلې شکوې یا کوم خفګان چې په زړونو کې شته ده او کوم بدخوی چې موږ ته شته ده یو بل دپاره هغه له منځه لاړ شي. رو رو به ځي خو حتماً به له منځه ځي ځکه چې دغه دوه هیوادونه د کلونو راهیسې سره یو دي. او تاسو به اوریدلی یې دلته یو ستر عالم راځي هغه اکثرا دا خبره تاسو ته وایي چې اقبال په هغه وخت کې دا خبره کړې چې دا دواړه هیوادونه یو بل څخه کله هم جلا کېدلی نه شي لرې کېدلی نه شي ځکه چې خلک یې یو دي. او که وګورو هغه اړخ دې اړخ پښتانه یو رقم کلچر یو رقم کلتور یو رقم ژوند دغه لارې چر چې دی هغه یو شوي دي. او اوس خو کوم زموږ د پاکستاني وروڼو کلتور دی هغه موږ هم خپله کړی یو او هلته افغانستان کې هم خپل کیږي او کوم چې د افغانستان کلتورونه دي هغه دلته خپل شوی دی. نو په دې باندې موږ په پروګرامونو کې ډېر زیات بحثونه کړی دی. نو په دې هیله او هڅه چې نن هم تاسو به موږ سره په دې پروګرام کې ډېر ښه ملتیا کوئ او موږ سره به د خپل مثبت نظرونه شاملولی شي. اما منفي نظرونه په داسې ډول کې تاسو شاملولی شئ چې ډېر ښایسته او په چوکاټ کې وي. منفی نظر نه مقصد زما ده چې څه ستونزې چې تاسو مخ کېږي نو دلته چارواکي دي هغه اوري او دغه ستونزې به له خیر سره زر هوار کېدلی هم شي. دا پروګرام تاسو ته همدا مهال وړاندې کېږي د پېښور سټېشن له لارې د وزیرستان جنوبي او شمالي وزیرستان له لارې د کرام مهمند او باجوړ سټېشنونو له لارې تاسو ته وړاندې کېږي چې د دغه سټېشنونو له لارې تاسو کولی شئ زموږ دغه پروګرام واورئ د بېلابېلو ځایونو کې لکه په خیبر پختونخوا کې تاسو په سوابۍ نوخار داسې چارسده چې د کلیوال سیمې چې دي هغه سیمې چې پولو ته نږدې دي یعنی بارډر ته نږدې دي هغه اورېدلی شي. او په افغانستان کې هم په کونړ خوست پکتیا جلال آباد او ځینې پولو ته نږدې سیمې چې دي کلیوال سیمې هلته زموږ غږ همدا مهال د راډیو له لارې اورېدلی شي او د فیسبوک پاڼې له لارې تاسو کولی شئ چې په ګرده نړۍ کې تاسو زموږ پروګرام وګورئ او سره یو ځای کړئ یعنې ځان سره شریکه کړئ او خپلو دوستان چې دی ټیګ وکړئ. نو قدرمنو دوستانو ستاسو زنګونه وختي هم روان وو موږ به بیا واخلو ستاسو کالز. خو غواړو چې نن د موضوع په هکله او کوم چې زموږ ډېر قدرمن میلمه دی موږ سره په پروګرام کې هغې سره به خبرې اترې کوو بیا به کال سیشن ته راځو. نو بیا هم تاسو ته یو وار شمېره وایم زر سره قلم کتابچه ولرئ او دغه شمېره ځان سره ولیکئ 0915254143 دغه شمېره ده. په دغه شمېره تاسو موږ ته کال کولی شئ. څنګه چې تېر ورځ موږ د لوبې په هکله تاسو سره وغږېدلو او د لوبې هغه ارزښتونه د ورزش ارزښتونه او باید ولې لوبه وشي او د لوبې دپاره باید چارواکي کوم هڅې وکړي د دغه کوم سیمه ایز لوبې چې له منځه ځي رو رو او څوک یې په یاد نه لري د هغې دپاره او نور کوم لوبې چې نړیوالې دي هغې دپاره باید څه مرستې وشي د هغې په اړه موږ وغږېدلو او بیا افغانستان خلکو ته افغان وروڼو ته په دغه هیواد کې او په دغه سیمو کې څومره اسانتیاوې ورته برابر شوی دی یو کیږي یا کوم ستونزو سره دوی مخ دی په هغې هم موږ وغږېدلو. نو نن موږ سره دلته په سټوډیو کې یو ډېر تکړه با شخصیت او ډیر قدرمن میلمه یو ډیر ښه باکسر یعنی سوک وهونکی موږ سره شته او دوی نه یوازې یو ډیر ښه سوک وهونکی دی بلکې قدرمن اوریدونکو اولیدونکو یو ډیر ستر او ډیر ښه انسان. البته زه ډیر زیات د یو ورور په حیث ورسره مینه لرم او په ما ډیر زیات ګران دی ځکه چې هغه کوم پښتونولي او کوم غیرت چې ما د دوی کتلی دی نو پر ما باندې ډیر زیات قدرمند شوی. نو موږ سره په پروګرام کې نن جاوید رفیقي شته دی موږ پروګرام کې هغوی ته هرکلی وایو او ورسره به پروګرام کې غږیږو. سلامونه جاوید جان. وعلیکم السلام مسکا جان. سلام تاسو ته تاسو پر ټیم ته ډیره مننه کوم د سنو اف ام شپږ نوي نه چې زه دا ورکوم خپل قیمتي وخت مله راکړه ډیره مننه
جان او ورور جان خوشاله يم د زرانه چې وری بیا مې ولید مننه خوشاله سزا هم خوشاله ما چې بل نزدې تاسو سره ملاقات شو او ورور جان دار تاول تر ټولو هو یا چې د کوم ولایت تاسو د افغانستان ز افغانستان کې د ننګرهار ما معرفی ہوئی باکسنگ دا دا کیوبا خلک ایجاد کړی چې په امریکا کې یو ملک دی د کیوبا په نوم ډېر وړوکی ملک دی او باکسنگ نن سبا دی د کیوبا او برټش دا دوه رقمه چلیږي او په دغه کې دی د پروفیشنل او امیچور موږ چې کوم باکسنگ کوه پروفیشنل د پروفیشنل باکسنگ ډېر زیات سخت دی لکه دغه دا وایم چې 90% دغه د مرګ علامات هم شته دي نو کله هم چې موږ فایټونه کوو نو دغه موږ سبا قاعده ډاکومنټس راکول کیږي چې دغه دا استاد دا مور پلار دا چکم منیجر یا پرموٹر یا میچ میکر یا دا ٹول سائن پہ کی وی اور چھ دا کہ کس دی میچ کی گم انن سبا خو ماشاءاللہ زوانان استعداد ہم ډیر لري او باکسنگ سره ډیر زیات شوق لري باکسنگ ډیر زیات سبا ډیر زوانان کوي ها خطرناک گیم ما تخ کر کی ډیر زیات او نو زکه چ په دا موټو کې ډیر زیات باید زور وی باید چې انسان خپل جسمانی هم فټ وي موټو کې زور پدې چې انسان کله فټ وي نو هغه ټول وجود استواري بیا هغه کولی شي چې حد څه وکي بالکل هم دا سده ورور تاسو خپل څنګه پدې فیلډ یا پدې باکس کې راغلی زما د ورکوټوال نه ډیر زیات شوق ها حالان کې ورکه ما ما اوخه خپل ما کرکټ کو د کرکټ ډیر زیات شوق یم نو د سره سره باکسنګ ته زما ډیر زیات باکسنګ سره شوق هلان کې وخت کې عمر هم کم نو د کور سایډ نه سپورټ نو مور اپلار نور سوک مونږ نه پری خوښ نو د 2012 نه سس کله ما باکسنګ سٹارټ کړو نو او وخت کې دومره فټونه ات سنو چې مونږ لو بدلی او خپل استاد ادم خلکو ته خو دو نو الا وکړو د 10 ورځې راغه په 2012 کې چې ما خپل کلب جوړ کړو هغه نه پزه په دې ته په تلاش کې ما ز خپل د استعداد دنیا ته وخه ما زمون افغانان زمون پښتانه ماشاءالله استعداد لري باید چې د دوی استعداد پټ پاتې نشي نو موږ خلص د لو کړه نن الحمدلله موږ سره تقریبا شپږ تک آسان په کلب کې دیسې دي چې په ورلد رینکینګ کې لوبي ګټه نېشنل فټونه کې خو بد بختانه د سپانسر د شو زنه وجه نه پاتې نو استعداد لري زمون ماشاءالله بوکسران ډیر زیات استعداد لري نام خدام دا ست ځکه چې باکسینګ چې تاسو ویلو آسان سیس هم نه دی هغه د پاره یو ډیر ستر زړه پکار دی چې باید سو کولری او دغه ډګر ته راشي هغه تاسو ول چې ماشوم توپ کې زما ډیر زیات مینا ونه د نه خکر کیږي ماشوم توپ کې خطا سو وایو مګ په ټوکا کې چې بدماش هم وای وهلا او ټکول چې ویږي اکثره ماشومان هغه ماشوم توپ کې چې سره کم کوم استعداد وي باید هغه ته خو وخت ورکول شي بیا هغه نړۍ کې زلیدلې هم شي ډیر ښه لکه مثال چې دل کتا سو پشان زمګ ستوري دی دغه ډول زمګ راشد خان چې د زمګ نبی روشن دی داسې د پاکستان شاهد افریدی او دغه ډول نور ډیر ستر لوبغاړي دي چې هغه خپل استعداد ته کتل او یو مقام ته رسیدلی دي څومره مهم وي د ځوانانو لپاره لوبه کول ورزش زبد او ما چې ځوانانو د پاره کوم چې عمرونه ډیر دی هغه د پاره ډیر زیات ضرور دی په دا نن سبا تاسو ته هم معلوم ده چې بيماریاں ډیر زیات دي سټه مخ کې د کووډ مسله وا نو ټول په کورونا کې بندو نو الحمدلله ورزش داس فیلډ ده چې هر څوک کوي نو د نشونه د بيماریاں نه هر سنه په امان وي نو په کار ده چې ځوانان او چې کوم عمرونه ډیر دي د ورزش زور لري استعداد لري کول دي شي چې زیات نه زیات کنو ټیم نه لري یو ګنټه یو نه یو سات هټ مند ورزش وکي ورزش ته د وخت ورکي ډیر ښه څنګه چې تاسو ویلو تاسو یو ټرینر هم یې یعنی یو خون کې هم به روزنه ورکوي تاسو ځوانان او تاوزان د پاره جلا یو کلب هم جوړ کړي چې پکې شپېته شاو خو زما په خیال شاګردان تاسو لري دا راته وایي چې په پاکستان کې داسې ستاسو په ډول ځوانان چې ټرینر دی هغه د زمينه برابر شوبې د دې په حق له تاسو ته وېدا تاسو څومره پکې حالې ځلې کړې زمون پاکستان کې خو زبا صفه دا وې ما چې سپورتس یعنی صرف کرکټ یا بل فوټبال یا نور سنده
سپورٹس لکه هاکی کرکټ فوټبال والیبال باسکټبال د سره دا چکم زیبای اندام دی بوکسینګ دی تکواندو دی باید چې زمونږ دا کوم تجاران دی دا کوم شخصیتونه چې وس لري خپل وطن سره مینه لري زمونږ هو ټول غټ مسله دا چې زمونږ کوم مالک لوبیږي دا خو د ورزش حق دے چھے کل دو مقابلہ کئی نو یو پک خام خا بیلی نو ٹولنا بہتر خبر دا دا چھے ہر یو دونا کئی دا دیو افتخار زے دے چھے خپل بیرق جی کئی خلکو دا خپل بیرق شو کئی لیکن مونگ دا پاکستان یا دا افغانستان بغیر کا نور ملکونو تلال شو مونگ دا افغانستان بیرق جی کو خلکو تے او خیو بشکا که مونگ تو یا بیلو خو افتخار مونگ تا آغا بیرق دے باید آغا خلق دا ورزشکاران سپورٹ کی ولی چھے ورزش تا تاستا بہتر معلوم دا چې ورزش ته ټول د غریب خلک مخه کوي ولې چې د کوم سرمایدار خلک ورزش ته ضرورت نه لري چې ورزش وکړي که هغه کوي صرف هماغه خپل فټنس به کوي خپل ځان به فټ ساتي نور هغه نشي کولی چې مخکې ولوبي یا نه خو دغه غریب هلکان چې کوم وځي اول زه دا ویم چې د افغانستان په ټیم کې راشد دی راشد خپله یو وخت کې راشد ارمان ډېر زیات د اقتصاد نه کمزور و اوس الحمدلله یو احد کې دی نو کولی شو که د پاکستان ځوانان دي که د افغانستان ځوانان دي ورزش ته توجه وکړي محنت وکړي انشاءالله الله تعالی به ستاسو محنت هیڅکله نه ضایع کړي او ورور دا ډېر تاسو ښایسته خبرې وکړلې خو زما په نظر چې یو پوینټ تاسو اشاره وکړو چې غریب ځوانان چې دي هغه ورزش ته ډېر زیات پام کوي او د نور چې دي نو خپل د صحت لپاره ورزش کوي خو استعداد زما په خیال چې همدغه غریب خلکو کې خدای پاکي خیر دی ځکه چې ورزش هر څوک نشي کولی هغه لوبه چې د هغې کې یو ستر مقام ځان دپاره هر څوک نشي اغوستلی نو ظاهر خبر دی چې خدای پاک ورته هغه استعداد ورکړی وي ځکه او په دې کې زه دا به ووایم چې زمونږ لکه بار بار د راشد خان نوم اخلو مونږ هغه اوس یو برانډ جوړ شوی دی مونږ هغې نه یو هیله مند یو مونږ هغې نه یو خواهش دی لکه څنګه چې عمران خان د پاکستان یو ډېر غټ ستوري یو ډېر ستر نوم خپل هیواد دپاره څه وکړل لکه شوکت خانم که مونږ وګورو کومه ځای ته رسېدلی هلته افغانستان نه خلک دلته راځي او ډېر په ښایسته سهولت سره چې څنګه پاکستاني درملنه کېږي د افغان هم هماغه ډول یعنې هېڅ توفیق ورته نشته ښه آسان سره هغې هم درملنه دلته کېږي نو د راشد خان نبی روشن او داسې ځلان د ستوري نه زموږ دا هیله ده چې دوی باید د خپل هیواد دپاره د افغانستان دپاره داسې یو څه وکړي چې هیوادوال ترې ډېر زیات ګټه پورته کړي همداسې ده یا نه ورور بالکل زمون خو د ټولو ورزشکارانو وایم یوازې زه خپل نه زمونږ د ټولو یو هدف دی چې دا خپل درددلی ملت خلک چې کوم دي هغه په شونډو مسکا راولو همداسې ده ډېر ښایسته ورور تاسو ډېر ښې خبرې وکړلې دلته مونږ سره کامنټ هم ډېر زیات شوی او وختي نه کال روان دی زه به یو کال واخلم د خپل دوستان څخه چې ګورو څوک دی او څه وایي هلو السلام علیکم ہلو السلام علیکم ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سوک او چرتنا سمت خان خبر کوم د بلن خلونا رحمان بابا گاډه راغه رل گاډه سوک گاډه راغه نن رل گاډه راځي ګنه رل گاډه چې خلاص شل دی یو کراچی نه راځي یو په خبر نه چرته دی په دام نو سین نو ورګي خا ورور زما په خیال چې تاسو پروګرام نه خبر نه یاستی او بل دغه دپاره کال کړی بیا هم ډېره مننه ستاسو څخه چې تاسو کال کړی وو زموږ ورور نه پوهېږم چې کوم ګاډې خبره یې کوله زه خو پرې پوه نه شوم دلته کامنټ هم ډېر زیات شوی دی ستاسو کېدای شي دوستان به هم کامنټ کړي وي کامنټ طرف ته هم راځو خو غواړو چې یو څو خبرې نور خپل د میلمه سره وکړو ورور دا راته ووایي چې د یو ورزشکار دپاره د هغې زده کړه او تعلیم څومره ارزښت لري باید د خپل ورزش ته ټول وخت ورکړي که نه د هېواد د کامیابۍ دپاره باید خپل زده کړې هم پر مخ بیایي ډېر ښایسته تپوس هم وکړو په ژوند کې ورزش صحیح ده زمینه څوک مساعد دی ښه ده خو د ټولو نه بهتر چې ده بیا هغه استعداد ده درس ویل دي که سکول وي یا کالج وي یا یونیورسټي وي نو باید چې ده ته هم خلک توجه ډېر ورکړي او په هغې سم کې خیر ورزش دونه ټایم نه یو ګنټه یا دوه ګنټې چې کوم دی دا ورزش ته ټایم ورکړي د نه د ورزش نه زه به دا ووایم چې د ورزش نه هم تعلیم او تربیه ډېر زیات مهم دی ولې چې یو ملک ودرېږي هغه په تعلیم باندې ودرېږي په ورزش باندې دونه څه نه کوي خو ورزش حالانکه دام
همدغه مشه ورزش ډیر بد دی ورزش د صحت او تندرستۍ لپاره ډیر ښه ډیر دی او لبد مرغه یو سیسما کتل چې زمونږ د لوبغاړو کې ډیر کم بداسي وي چې هغه خپل زده کړې مکمل کړي وي ټول به دولسم ټولګي لسم پورې به ویلي او د ورزش په ډګر کې فقط راغلي دي نو زه وایم چې زده کړه هم باید وکړي هغه څنګه چې تاسو وویل هغه انسان ته شعور ورکوي د هغې په رویه او چلند کې ډیر زیات توپیر راوځي موږ یو کال دی کال به واخلو بیا به پر دې باندې خبرې وکړو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام سمر خان خبرې کوم تاسو پروګرام یو اورېدو نو ډېر خوندې وکم چې زه به تاسو خبرې وکم ښه ډېر ګاډي په خپل ما چې خلکو تم پته لګي راځي ښه ښه وروره ډېر زیات بخنه ورما وې که تاسو پروګرام نه خبر نه یاست په خیر راغلی بس پروګرام ډېر خوند کوم نره نره باران هم دې زمونږ علاقه کې بلان خېلو کې ښه ورور سعید سعید تاسو د دې غږ تاسو غږ نه دی اوریدلې زمونږ ورور چې دی نو جاوید رفیقی دی ها ډیره مننه کوم خوشاله یم شو لکه ما خپل غډا سره شوک دی زه ایکسرسایز غډا کې ډیر کوم او سالور ګنټي یا پنځه ګنټي خوب کوی نور بس وی خو سین دا ایکسرسایز دی صحیح ده ورور تاسو ګډا کوي دا ډیر زیات جالبه خبره تاسو وکړله څنګه تاسو دا خبر وکړئ دا څومره تاسو ورسره مینه دی زیاتره خلک خو دا نه څرګندوي ما ویډیوګانې کړي دي ما غانو سره کړي دي ما پروګرامونه کړي دي چې دا صحیح وسو وګوري یو بل شیر کړم دي زموږ کلی کې حضور ډیر خلکو سره ناشته پاسته کوم لکه دا مې څه سایت یې کنه لکه چرته وا دی یا کوش دنوی یا مثال ځان سره منډي وای او یو ګډا خو نه دی منډي مو وای اگر ناستا پاستم دیره کولا کچیگی کو تیگو بنا موز او دس امور سره کو او سکولونو تم مشبان بزو منگا مور سره زو نو دیره ناستا پاستا خلکو سره کو دواغان دو زو کابرون تا زو ار سالی تا دیره خخ و کارون هم دی او گردی دام دی خوچی کپو کوشی ار چه تا روان شی یو بل چه سره مراست ہو کی خو کی کنا دا کتونو سره لگا خی خبری ہو کی دا حکومت سره لګي کې خبرې وکي چې سامانونه بند ولې شول که سامانونه موږ ته بند شوي دي نو حکومت سره طرفه نه مینګي دي رورا تاسو ډیر ښه خبر ښه خبر وکړي دا مونږ چې ده مونږ خپل یو ورزش ده نو د ټولنه د ورزش نه هم د مونږ چې کم ده دا کله چې انسان ته د اعصاب یا د ملا تکلیف پیدا کیږي نو ډاکټران چې کوم دي هغه تم دغه ایکسرسایز ورکي نو مونږ کول مونږ خپل یو ورزش ده نو ښه خبره ده چې مونږ ټول باید چې پنځه وخت خپل مونځونه وکړو ولې بهتر ورزش مونږ ته ماغه ده ډیره مننه ورور سلامت اوسې ښه وخت مونږ تاسو ته مننه مننه ها زمونږ ورور کوم گاډي وغیرہ د زما په خیال چې هغه بن شوی دی ورته ستونزه شته سو خدای وکړي چې دا ستونزه حل شي او کوم زمونږ چارواکي چې اوري نو هغه په دې لار کې ورسره مرسته وکړي زمونږ دوست یو ډیر ښه خبره دا وکړه چې هغه ګډا هم کوي یعنی ګډا ته هم مونږ ورزش وایو تاسو کوم نظر دی یعنی واقعیت که مونږ وګورو ګډا کې هغه جسمانی مکمل ټول چې دی انسان ورسره اکټیف کیږي که نه هر یو عضو چې دی هغه موومنټ کوي نو د هغې په حیث که وګورو ډیر یو ښه ورزش دی بېشکه هم موږ سره یو بل کال دی کال به وخت وګورو چې څوک دی او څه وایي هلو السلام علیکم هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو چرته نه زه د کوستا کال نه خبرې کوم خانوم څه دي تاسو امین مينوم دي جی امین خا امین بای خې شکر دې من آباد اوسې ژوندې اوسې ورور څه به وایې تاسو نن موږ سره یو باکسر دی افغان تاسو هغې نه پوښتنه کولی شئ که شوق لري د باکسینګ په لاره کې یوه جی د بکسن په لار کې خو د سپورت لوبو کې خو چې زه څونه شوک لرم که نه نو دا کم دی هغه هکي که فوټبال وي او که کبډي وي او که کرکټ وي او که فوټبال څه چې وي که نه نو د کھیل په دغه کښې خو زما ډېر دغه دی ډېر شوق دی خو تعلیم مې نشته بغیر تعلیم یې ما او د لوبو ډېر شوق کوم
ها نو کوم لوبه کوي ډیره زیاته؟ نو زه خو لوبه نه کوم، زه خو خپل کسب کوم. ها نو بیا کوم لوبه ډیره زیاته خوښ ده؟ لوبه خو مې ولا ټول زیاتې خوښې، خو کرکټ مې پکې ډېر خوښ دی. کرکټ تاسو ډېر خوښ دی؟ ها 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 کرکټ خو واقعا زموږ ورور هم که خبرې کوي بس ښه خبره دا ده ورور چې کوم ورزش د خوښ دی او وخت ورکولی شي، خیر هغه ورزش وکړي، ستاسو جسم به هم آرام وي او ستاسو دماغ به هم آرام وي ورزش سره. ښه خبره ده چې جسم سړی کوي او په دې کې چې کوم دی خپل د دین کار سړی کوي، پنځه وخته مونږ شو لکه دې له خو به د هر څه نه اول دې له به ټایم وباسي. دا خبره صحیح ده. بالکل بیا به چې کوم دی خپل وزګار خپل دغه ته به وګوري، خپلو بچو ته به وګوري، خپل کور ته، نو د هغې مطابق به ته بیا خپل ځان هم خیال ساتي. بلکل وقتی می یو ملګری کال کړو نو هغو ته هم مونږ ویلي چې دا انسان که ورزش ته وخت نشي ورکولی نو هغه کار دی کار نه راځي ډېر زیات ستړی، نو الله تعالی مونږ له خپله په دې مونځ کې یو ورزش راکړی چې دا مونځ خپله یو ورزش دی چې مونږ کینو پاسیږو دا خپله مونږ دپاره ورزش دی. نو مونځ کې ډېر زیات فضیلت دی، مونځ کې ډېر زیات فواید دی، نو بدبختانه مونږ پر هغه فایدو باندې پوه نه یو. نو نن سبا معاشره کې ډېر به وګوره که ځوانان دي که نور دي، زه به دا ووایم چې مونځ ته به صحیح ټایم هم نه ورکوي، که پنځه وخت یي څوک به دوه ټایمه کوي، څوک به درې ټایمه کوي، بعضې خو به پکې جمعه ګولي چې صرف جمعې مونځونه به کوي، خو دا د هغو ډېر زیات بدبختي ده. همداسې ده. ډېره مننه ورور جان تاسو کال کولو سره، خوشحاله اوسئ. مننه تاسو هم، تاسو ډېره مننه. زمونږ ورور کال کړی و، واقعا زه پرون مې هم دا خبره وکړه ورور چې دا ځوانان چې دي او بالخصوص دا زمونږ ذکور چې دي، دا زمونږ الکان یعنې وروڼه او پلرونه چې دي، هغې ډېره زیاته مینه لري دا ورزش سره. او زه چې وړه ما خپله کرکټ کوله، زما هم کرکټ ډېره زیاته خوښه، یا کرکټ او یا د بیډمنټن وي، نه مونږ ورته په خپله ژبه کې تینس وایو، که نه تینس نه دی خو مونږ ورته دا ورته وایو، خو هغه ډېره زیاته مزه کوي. باقي دا کان چې دی هغې ډېره زیاته خوښوي او مینه لري. سیمه ییزه کوم لوبې چې دی د هغې په هکله به مونږ تاسو سره خبرې کوو، خو دې نه وړاندې زه غواړم چې لکه څنګه چې تاسو یو افغان یې او دلته تاسو ژوند کوئ، مونږ ټول چې لکه دلته څومره هم افغان کډوال ژوند کوي، په خپل هېواد کې هم څه ستونزې سره مخامخ خو یو، دا حقیقت خبر دی، خو چېرته که تاسو دلته لکه د خلکو هغه منفي خبرې کله چې تاسو اورئ چې غواړي د دغه دوه خلکو ترمنځ نفرت سوا کړي، حتما به تاسو هم ورسره مړه د شوی، نو هغه یو حالت تاسو بیا څه رقم کنټرول کوئ؟ مون خو لکه دلته د ورزشی په دغه کې دنه په غیر چې کوم زموږ د پاکستاني ورونه دي، افغانانو سره پاکستاني ورونه زموږ ډېر زیات مینه لري، او زموږ هم د افغانان چې کوم دلته اوسېږي دلته ژوند تېر کړی نو ښه وخت تېروي. زه به دا ووایم چې هغه خلک منځ کې صرف د پاکستان او د افغانستان مسکه مخالفت راولي، به دا ووایم خفه دې نه شي، دا مسکه منافقت دی چې دا صرف دوه ورونو سره جنګوي، نو د دونه الله هم رضا نه، نو په کار دا دی که هر یو وي اول زه ځان ته ویمه، بیا هم دغسه نورونو ته ویمه، که ورونه دي که خویندې دي، مخالفت یو تر بل مخ پروي، څومره کولی شي دوه ورځې ژوند دی مینه محبت، مونږ یو خلک یو، مونږ بیخي نه جدا کیږو، نه د جداوالي سوچ هم شته، نو په کار دا ده هغه ورونو ته هغه خویندو ته چې دین څه نه جوړېږي، اسې خپل ټایم مه خرابوي، د نفرت مه خپروي. همداسې ده څنګه چې تاسو د خپل کلب خبره وکړله، هلته پاکستاني شاګردان هم تاسو لرئ او افغان هم لرئ، نو چېرته خدای مه کړه د دغو تر منځ داسې کوم سچویشن راغلی یا نه هغوی ډېر زیات مینې سره وخت تېروي؟ الله شکر د اوسه پورې اسه نه دی راغلی، دا چې زه خپله زما په کلب کې تقریبا د اته شپېته دی که اویا ملکونو بیرغونه لګېدلي، خو په ده کې چې کوم غټ بیرغونه دي هغه د افغانستان او د پاکستان دی. ډېر ښه، ډېر ښه. ده کې زمونږ ما سره پاکستاني هلکان هم شته ماشاءالله، ښه تکړه هلکان دي. په ده باقاعده زه لکه خپله چې کوم انټرنیشنل پروموټر یمه، زه سره خپل افغانان نه سپورټ کوم چې زه خپل افغانان پروموټ کوم، ده کې پاکستاني هلکان هم شته، که زما د کلب نه نم دي د پاکستان مختلف سیمو نه هلکان ما سره په تماس دي، ما سره رابطه کې، نو زه هغو هم پروموټ کوم. مونږ
دسې وای چې زمونږ وینه یوه ده. هو داسې ده، هو ډېره ښه وروره. ما خو خپله هم کتلې، هغه تاسو بیرغونه خبره وکړله. دویم خبره ښه دا دی قدرمنو دوستانو اورېدونکو لیدونکو چې دوی کله هم خپل په دا کلب کې کومه لوبه یا کومه داسې ایونټ یا سیالۍ جوړوي، نو هغې دپاره بیا په افتتاح کې یعنې په پیل کې دوی تل د افغانستان ملي سرود او د پاکستان ملي سرود حتما دوی وړاندې کوي. یعنې دې کې دوی خپل تعبیز او خپل هغه یعنی یو داسې ښکاره کوي نه چې دا جلا جلا هېوادونه دي، دواړه یې خپل کړي دي او دواړه ته خپله غېږه وازه کړې ده. او باید هم داسې وي، ځکه چې افغانستان خو زمونږ هېواد دی، موږ هغې سره اړه لرو، خو موږ چېرته چې اوسېږو دا هم زمونږ هېواد دی، چېرته چې موږ خوندي یو، چېرته چې موږ د عزت ژوند تېرو. موږ سره یو کال دی، کال به واخلو، ګور چې څوک دی او څه وایي. هلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام، څنګه یې؟ ډېره مننه ورور جان، څوک او چېرته نه؟ رحیم یم د ټلنا. ښه، په خیر راغلی، ښه یې؟ مهرباني. ښه، ښه یم. ها، ټل کې څه حالات دی؟ دلته خو ښه حالات دی. ښه، ښه حال دی، لکه موسم سره قام دی. د ټل ځای یو ښایسته ځای. ښه، دا راته ووایه ورور چې ټل کې کوم خاص لوبه شته چې هغه خلک د هماغه لوبه په نوم یادیږي یا کومه سیمه ییزه لوبه وي؟ دلته خو کرکټ لکه ډېر زیات کوي. ښه، کرکټ کېږي. داسې خاص خپل ټریډیشنل لوبې نه لري؟ څنګه ټریډیشنل لوبې نشته پکې؟ کرکټ شو، دا فټبال شو کنه، لکه دا کېدل. ښه، ښه، صحیح شو وروره. څه به وایي زموږ ملګری؟ ما هم ستاسو غږ اوري، تاسو هغې سره خبرې کوی شي؟ نه، ما تا نه یو تپوس کول کنه، ما ویل ته د کوم ځای سره تعلق څه؟ زه د افغانستان څخه، لغمان سیمې څخه. مسلمان یو. ډیره مننه ورور د کال کول څخه، خوشاله اوسې. السلام علیکم. مننه، مننه ډیره زیاته. او د ټال څخه کال کړی اوس موږ دا د سنو کوم کالران چې دی په دې پروګرام کې د ډېر لرې لرې پرتو ځایونو څخه کال کوي چې موږ ورسره په اول ځل چې دی آشنا کېږو، لکه کراک څخه، بنو څخه، مالاکان څخه، دغه ډول دیر او دغه ډول چې دی لرې لرې سیمو څخه، چې موږ ډېر زیات پکې خوشحالېږو. بیا زموږ خویندې هم په دې کې کال کوي، هغې ډېر ښایسته خپل نظرونه شاملوي. نو خویندو، ستاسو ته هم په انتظار یو، تاسو هم موږ ته کال کولی شئ. خو زه غواړم چې یو دفعه د کمنټ طرف ته راشم، شم کمنټ ټول زیات شوی هم دی. محمد دین چې دی ویلې آوټسټین، مننه. شکیب بای ویلی نایس پروګرام. عبدل حد چې دی سلامونه وړاندې کړی، او شکیب بای ویلی چې ډیر ښه. دلبر هر څه د منم خو رقیبان نه منم خجی. او بیا صرف تم چې دی هغه ویلی بختیار پاگل یم د واحد ګړی نه، او ما سره ملګری دی لیاقت او احسان الله او سلمان او عثمان، سلامونه مو قبول کړه. ډیره مننه ورور. وعلیکم السلام. شکیب بای بیا ویلی چې رقیب په چا لره، نو موسم بدل شو. شکیب بای الله دې خیر وکړي، نن رقیبان ډېر یادوي. بیا هم مننه. او ډاکټر شاهد چې دی ویلې سلامونه، مینه او دعاګانې. ډېره مننه. نور آغا چې دی ویلې سلام فرام بورډ ناصر باغ روډ سټریټ نمبر 5. دا خو خپل پوره ادرس ویلې. بیا هم مننه ورور. ډاکټر شاهد چې دی هغه ویلې مسکا، مینه او دعاګانې. ډېره مننه ورور جان، تاسو ټول څخه چې تاسو دلته کامنټ کوئ، موږ ستاسو کامنټس په ورو ورو به وایو. هم کالس هم موږ ته روان دی، خو یو کال به واخلو، بیا به خپل پوښتنې طرف ته راځو. هلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. څوک او چېرته نه ورور؟ جی، محمد عرفان خبرې کوم، دی خان نه. په خیر راغلی ورور. خی خیر در، شکر دی، تاسو ښه یو؟ شکر دی، زه ښه یم. زموږ ملما هم ستاسو غږ اوري، د پروګرام یا د لوبې یا د باکس په اړه که څه خبره وي نو کولی شي. بس زه تاسو پروګرام ته نه تیری ور شرکت وکړې. ها، زه تاسو پروګرام ته پیلې ور شرکت نه وکړې. ها، اول ځل دی، په خیر راغلی. بیا یا مننه، او تاسو پروګرام ز ډیر شوق سره اورم. ډیره مننه. ژوندې اوسې؟ جی، ډیره مننه. ژوندې اوسې؟ ما وې د لوبه په حق له وای څه دومره لوبه کوي، خو خمشته یا نه؟ بس مخشه خو مې لوبه کولې، خو اوس د مزدوره کوو، د مصری توبه کوو. ها، ها، بیا اوس مې لوبه لشکې پریشه دي، تماشا کوو، خو لوبه نه سو کولې. اوس مصروفه شوې؟
اجي اوس مزدوره کو ها کومه لوبه بده کولا لوبه نه هر قسم لوبه کرکټ مې کوله او دغه مې کوله نت مې کوله ښه ښه ډیره مننه ورور ډیره مننه خوشاله اوسه مهرباني مهرباني اوکي اوکي جی زمګه او ور وو اول ځلې موږ سره په دې پروګرام کې برخه واخیست او محمد عرفان ډی ای خان څخه او لوب سره ډیر زیات د زیاتر ځوانان د کرکټ سره ډیر زیات مینه لري ورور داس داسه وجه کېدلې شي کرکټ دغه مچ ډیر سیمو کې په ډیر ملکونو کې خلک کرکټ خلو بدا خلو بدا خلک ځکه هغه کرکٹ دس چ آسان لوبا دا آسان لوبا دا بل دا چ زمو کوم ورونا کرکٹ کی دا زو د چ ہفتہ کی یورز بکی ول چٹول کاروباری خلق تی نو غریب خلق تی دا کا جمعہ ورزی یا د یک شنبہ ورس کوم دوتہ چھوٹی دوتہ دس موقع نی بس اخ خپل رس پد کرکٹ باندې مشغول ہے او دا باکس پر خو پرا پر صرف د کلبونه وکنه دس میدانونه زاینه برت پکار نه دی یادې استاسو په نظر کلب پد خی چ په کلب کی ټول وسایل وی ها نو میدان هغه صرف لانگ رننگ د پاره چې رننگ وکي یا نور وارم اپ وکي نو د بوکسینګ ایکسرسایز پکې په کولو فضا کې نه کېږي په کلب کې پدې کېږي چې په کلب کې هر څه مشخص پل چکم پنچز دی پنچ ایک بیگ دی شډوز دی هر څه چې هغه بیا په کلب کې کېږي کو کورو د زمونږ افغان ځوانان چې دلته یعنی لوبغاړي چې دلته کوم کار شو کوي یا ځان ته کلب جوړ کړی هم داسې ټکټ ټکټ شوق لري ډیر زیات خپل ورزش سره تاسو د اشتمن خلکو څخه غلا هم وکړه اوسه پوری آیا یو هم زموږ تاجر تجار یا هغه زموږ واکمن کوم کسان چې کولای شي تاسو سره ملاتړ وکړي تاسو لاسونه سی او تاسو سره سمداد وکړي تاسو کله کومه زمينه تاسو برابر کړی دی یا نه وسه پوری څه کومه زمينه مساعده شوه نه ده که شوه زبا داو یم چې تقریبا موږ د 15 شپږ ملکونو د فټونو نه پاتې شوی چې بدبختانه سره د سپانسر د وجول چې ما تاسو ته وختي ویلې چې ورزش ته ټول غریب خلک مخه کوي نو تاسو وختي ویلې چې دا محمد نبی او راشد خان دوه هم هغه هم په خراب حالاتو نه وز یو سپیشل نو د کراشت ارمان دی او کا محمد نبی ساحل دی کدا افغانستان هم هر یو پلیر دی کدا پاکستان دی کدا هر ملک دی دوه چ وز یو سپیشل تر رسیدلی دوه خپل مهنت رسیدلی بل ټوله نه بهتر خبره د کرکټ نن سبا لیګونه دی پی اس ال دی آی پی ال دی بیگ بیش دی او بی پی ایل دی د سو ملکونو د کې چې کله کمپلر هم لوبيږي نو زبده و م زمون افغانستان کې کرکټ د 15 سال د شلو کالو نه ایست شروع ده د نور ملکونو د سلو خو د 15 شپږ کالو ډیر وخت کیږي نو الحمدلله زمون الکان وسخدي زمون د افغانستان پران هڅه کوي کوشش کوي چې یو حد ته ځان رسولي دنه بغیر د لیګونو کې ټولو نه فائدہ دادا چې غړ غړ پلیرانو سره دوه مخه مخ کی د د باوجود هغه ټول تجارتي دی کولای شي او هغه کرکټ چې کوم د لیگ د سایډ دی کا پی اس ال دی کا پی ال دی کا بیگ بیش دی دا ټول تجاران کی نو دا وو په چوکا یا یو چکا باندې یو وکټ چاله په هر څه کې ټول پیسې دا پیسې دا دغه نه زمونږ دغه پلاران بیا جګیږي نو زمونږ د بوکسینګ ته بیا څوک د سنشتا پاملرنه نه کوي بالکل نشته چې دا لیک څوک سپورټ کی بیا لګونې چلیږي بیا د تجارانو یا د وطن چکم برئیسی یا وزیر اعلی یا دو ته بیا زمون هیڅ ضرورت نه په دې چې زمون کرکټران هم تاسو ته خپه ته دا هغه سو سپانسر نشته ها کوم دا خپل شټي شټ د پاسه چې کوم د یو ملک د غي زمو په خیال د افغانستان اتصالات دی د پاکستان دلته د پیپسی دغه ها ها د هر چا خپل وی او سپانسرشپ ورلګي سپانسرشپ وی نو د بوکسینګ کې د سوګ نشته ک لیګو نه نو مونږ کولای شو چې بیا دنیا ته ځانو خو بیا ضرورت نه لري د خلکو ته دا بدمرغي دی زمونږه بای دغه ډول د خوځکه چې باکس شته یو انټرنیشنل لوبه ده او د دې ته باید ډیر زیات پاملرنه وشي د کوم کمربند چې تاسو ته ترلاسه کیږي کوم کمربند چې تاسو واخلي دا بیا په د سرو زرو یا نه خو دا اول خو دا چې کوم کمربندونه دي د مثلا لکه مډال خام کده مډال
لس رپوم قیمت نه خو یو ورزشکار د اغه د عربو رپو قیمت لري په ځکه چې اغه خپل مهنت کې خپل خولت وي خپل بنت وي نو اغه د پاره ډیر زیات احساس لري نو دا چکم د پاکستان د ایشیا کې چکم ملکونه دي د دوه کې سرو زردونه نشته په دبليو بي سي کې د اغه کې تقریبا زما په خیال 10% سر زر په استعمال شوی دی چې اغه ورلد باکسینګ کوس نه لاغنه معتبر ترين بل کمربند نشته دی سر زر استعمال شوی دی تاسو کومه کومه کمربند خپل نوم کړای زمون د پاکستان ټټل دی مون سره او بل د سعودي افریقا ټټل چې هغه د پاره مون سره تاسو ته وختي موردین کې بم وی چې دا بار بار د سپانسرشپ خبره کوي نه دا ټټل تیار جوړو هغه پروف هم ما سره شته مون سره تیار پرو د چې هغه هر څه خبره شوی او ما ته دعوت نامه راغې زمو د وختي چې تاسو ته مل محمد سلیم ناصری د فایټو په نایجیریا کې نایجیریا دارل سلام کې نو د سپانسر د وجه نه مونږ پاتې شو هغه ټټل وسه مم سه پرو داسې فضول دی فضول نو وس حسم کړه کوخش هم ډېر کړه د غروان میاش ان شاء الله په آذربایجان باکو کې فایټ دی د آذربایجان کمربند باندې ان شاء الله غواړم چې هغه خپل افغانانو پونم کو ان شاء الله ان شاء الله موږ درته ډېر ډېر دعاګانې کوو چې له خیر سره خپل هم وزلېږي او د افغانستان نوم هم وزلاوي او دا ډېر زیات زمونږ لوی بدمرغي دی چې زمونږ داسې تکړه ځوانان دي د باکس په برخه کې کار کوي هڅه کوي او دې لپاره چې دی نو هغه رقم زمینی برابر نه دي چې باید ورته ورکول شي په دې کې د افغانستان چارواکي ډېر زیاته مسؤلیت لري چې باید دوی سره حتما سره مرسته وکړي نو موږ سره یو کال وخت نه روان دی موږ به یو کال واخلو هلو السلام علیکم هلو وعلیکم السلام خور جان څوک او چیرته نه خپل کور نه خبرې کوي زموږ خایسته خورکۍ نوم څه دی صوفیا ها صوفیا جان کوم ځای نه خبرې کوي دا ځای درم کا وای ها خی شکر دی خور جان څه کوي ژوند څنګه تیریږي زه ډیر ډیر شکر دی خور جانې موږ سره دلته یو ورور دی افغان او یو باکسر دی باکس سره مینه لرې یا نه ما وی دا باکس چې دی که نه باکسینګ نو د دې یو تکړه ټرینر راغلی موږ سره پروګرام کې میلمه دی زمونږ کال ډراپ شو له بده مرغه نه پوهېږم چې څه ستونزه وه او زمونږ خورکۍ کار کړی وه صفیا افریدی خو د دوی سره خبرې زمونږ مکمل نه شو نه پوهېږو چې څه ستونزه ده بیا هم یو وار تاسو کوشش وکړئ او کال وکړئ پروګرام په هکله یا داسې نور څه مهم موضوعات دي چې تاسو غواړئ د پروګرام برخه جوړه شي تاسو که چېرته ستاسو ګیر چاپیر سیمه کې د لوبې دپاره میدانونه وي نو د هغې په هکله ووایئ هلته څومره سهولیتونه تاسو ته شته دی که نه شته د هغې په هکله وغږیږي تر څو چې د پروګرام د ښایست همدا دی چې تاسو د موضوع په هکله یا د نننۍ کوم بحث چې دی د هغې په هکله تاسو موږ سره وغږیږي نو دا به لا ښه کیږي زیاتره سیزونه موږ ستاسو څخه اورو موږ نه شو کولی چې هغه خپله موږ ورنه خبر شو نو تاسو موږ ته خپل د سیمه او د ځای احوال ورکولی شئ موږ سره یو بل کال هم دی هلو السلام علیکم وعلیکم السلام خور جانې په خیر راغلی څوک او چېرته نه زه روبا افغان یم په خبر نه په خیر راغلې څنګه یې خیې خیې ما تاسو څنګه خیې زه بالکل خیم درته وای چې څه دې کوله نه پوي ګوسا ستونزې دې سر پروډوسر صاحب چې دا کال بار بار ډراپ کیږي او دوه خبرې وکړي زموږ کالر او دا کال ډراپ کیږي زموږ دوستان خفه نشي تاسو کې دې چې تخنیکی ستونزې وي یا کې دې چې تاسو سیګنال کې ستونزې وي نو یو وار بیا تاسو کوشش کوئ تر څو چې دغه غږ چې دې تاسو مونږ واورو او زموږ تاسو بیا واوري او دغه ستونزې چې دا پکې پیدا نشي ها یو بل هم دې کال هلو السلام علیکم وعلیکم السلام خور جان څوک او چیرته نه رانا جان د کوم ځای نه کوهاټ نه خیې زه بالکل خیې مو وای کنه خورکې
ډېره زیاته مننه داسې پروګرام مې اورېده. تاسو وایئ چې خویندې راشي نو ما خو خیال نه و خو ما ویته چې دوی غوښتنه وکړه مونږ ښه. ډېره مننه چې زما په یو غږ راغلې. او لوبه سره څومره شوق لرې یا لوبه څومره مهم دی؟ باکس دې کړی کله یا نه؟ یاره زه دا ووایم چې که تاسو ته دا خبره وکړم، زما د وړوکوالی هم چې کوم دی نو ټول دا و ماشومتوب کښې هم خلک د ګوډیانو وغیره لوبه وي، نو ما تر ماشومتوبه نه پته نشته د شاعرۍ د سره د وجبه وي، خو ما داسې لوبې موبې نه دي کړو لکه. ښه، بالکل هم لوب بورینګ بورینګ شان وې؟ ها نه، لوبه داسې خوند نه راکوه. ما به ورته زړه تنګېده لکه ملګرو به راته وایي چې یاره کښېنه، خو ما به زړه تنګېده ورته. سر په دې خبرې زما نه خفه هم وې دا وګوره، داسې هم انسانان وي. زمونږ ورور به د دې جواب ورکړي. ورور څه نظر لري؟ زه پوه نه شوم د په خبره باندې. دا وایي چې زما لوبه سره مینه نه وه، ما به نه کوله لوبه، تنګېدم. نو نه پوهېږم د ده باره کې زه هم څه نه شم ویلی چې د ده څنګه ورزش ته یا لوبه ته. ماشومان خو عموماً په کور کې خورې وختي ویلی چې د جنکیانو ګوډۍ او دغه لوبې او نور څه بعضې د جنکیانو خپل لوبې. نن سبا خو ماشاءالله ماشومان خو ډېر زیات لوبه کې ډېر زیات شیطانان دي. نو نه پوهېږم چې زموږ دا خورې څنګه. رڼا جانه، دا څه وجه وه؟ شاعری سره مینه وه؟ بالکل بالکل. او دا خبر د صحیح وکړله. خدای پاک ته یو ډېر ستر استعداد ورکړی. ډېره مننه که یو شعر مونږ ته هم ډالۍ وي. راته ودرېږم ارمانه، زه بیماره یم، زړه مې سوری دی ګرانه، زه بیماره یم. ډېر اعلی. ته خفه نه شې، شاید یاد مې کړې خو پوه نه شوم. ته خفه نه شې، شاید یاد مې کړې خو پوه نه شوم. اکثره خبرېږم نه د ځانه، زه بیماره یم. ډېر اعلی. تصویر مې جوړ کړه خو غوښتنه رانه مکړه ګرانه. ډېر ښایسته. دا ستا خپل لیک دی؟ جی. صحیح ده. بے وفا نہ یم نیمه لار کې مې نه یې پریښی، زما په مینې بدګمانه، زه بیماره یم. الله دې زر تر زره جوړه کړي. آمین. ډېره مننه خورجانې، سلامت اوسې، ښه وخه چارې، ښه ژوند. ډېره مننه، ډېر ښایسته او ښکلی. زموږ ځینې کالرس چې دي هغې سره زموږ دومره مینه زیاتېږي چې زړه نه کېږي چې دا کال موږ بند کړو. او هغې کې یو رڼا جاره هم به جالبه دا ده چې د دې لوبې سره زړه تنګېده. بالکل بالکل، داسې هم انسانان وي. ښه ورور، بې شک ماشاءالله دا هم ښه فیلډ ځان ته پاره خوښ کړی. بس دنیا ده د چا ورزش سره، د چا کاروبار سره، د چا سبق سره، د چا شاعري سره، د چا بس مختلف دغه شوق دی. او بلکې شاعر چې دی هغه ما ټول چې څومره کتلی هغه ډېر آرام مزاج وي. ډېر اخیر رښتیا هم د دنیا د نور کارونو دپاره جوړ شوی نه دی. هغې ټول فکر فهم چې دی هغه مې یو پلو ادب ته وي، ادبیات ته وي، او بیا موږ هغې طرف ته نه شو تللی. بې شک زموږ بیا زړه هغې کې تنګېږي. له بده مرغه زما ډېر بد عادت دی چې شاعري سره بالکل مینه هم نه لرم، او ما کې هغه شاعري استعداد هم نشته. هغه شعر چې وایم هغه بیخي زه خراب وایم چې هغه شاعر به خفه کېږي چې دا څه وایي لګیا دی. نو زما دغه یو خرابي دی. باقي زما ډېر زیات مینه دی چې زه شاعرانو شاعري واورم. ډېره مننه ستاسو څخه چې تاسو موږ ته دومره کال کوئ، زموږ پروګرام کې برخه اخلي او زموږ پروګرام ته وخت ورکوئ. موږ ډېر خوشحالي. قدرمنو دوستانو یو څو کامنټ دی، هغه به زه شریکه کړم او بیا به چې دی نو یو دوه درې خبرې به زموږ لایک
لایف سیشن چې د فیسبوک باندې ختميږي خو پروگرام به ختم نه وي پروگرام تر 2 بجې پورې له خیره سره وي کفایت چې دی وای باجوړ نه سلام او علیکم سلام سلیمان باجوړی بیا ویلی سلام علیکم تاسو څنګه یې زه سلیمان باجوړی يم د پېښور پتنګ چوک نه په خیر راغلی ورور او دغه ډول چې دی سلام سلیمان باجوړی بیا ویلی سلام کوم ټول اوریدونکو ته نبی ارمان چې دی ویلی سلامونه خورجانې او ورور جانه مسعود افغان يم کرک نه زه دومره وایم چې مینه خورکی او نفرت نه سه نه جوړیږي ډیره ښایسته ورور همداسې ده دغه ستاسو پیغام ډیر په زړه پورې دی او خدای وکړي چې دا تاسو عملی هم وکړي ځکه چې په خبرو پورې نه کیږي دا باید پریکټس هم وشي څنګه وروره دا ځینې وخت کوم حالات چې موږ ګورو جاوید وروره لکه څنګه اوسنی دا لوبه وه نو چې افغانستان او کرکټ میچ هلته لوبه یو عامه لوبه وه دلته خلک خپل وینه چې دی نو ګرمه کړې وه له بده مرغه ډېره زیات هغه تلخ کلامي هم په ځینو خلکو منځ کې شوی او بل ته لاس هم اوچت کړی پر یو بل باندې نو تاسو څه نظر لرئ لوبه ته باید څنګه وکتلی شي خورجانې زه به دا ویم هغه ورونو ته چې کوم دا غلط فهمیانې کوي چې کوم دا لکه تاسو وختي خبر وکړه دا ډزې او دا شزونه کرکټ دا یو ورزش دی نو ورزش ته باید موږ د دښمنۍ په نظر ونه ګورو هیڅکله دا خو ورزش ته یو یا به افغانستان ګټي یا به پاکستان ګټي خو بدبختانه ټوله نه مهمه خبره زه دا وکړم چې دغه شی صرف زموږ په پښتنو کې دی نور خلک دا نه کوي جذباتي زموږ خلک چې دي ماین په ډزو دي زمون خلق چې دی په دې ډزو په دې شزونه ډیر زیات مندي چې د دلاس زمون ډیر ګلالي ځوانان تللی نو که څوک خوشحالي احساسي زه به دا ویم که څوک دا یو څه خوشحالي احساس کوي نو هغه د دلا درزا د پر دور کته نفل دو کی ډزو ته څه ضرورت ته ورزش خو د ډزو دی نه خو زه صرف دا زمون د پښتانه نه پویږم چې مون پښتانه د صرف د خوشحالي نه احساس کوي که حکم خوشحالي کیږي نو دوه ډزې کوي خو د خپل د خوشحالي بل د کور غم بیا برابرې ولی چې په افغانستان او د پاکستان د میچ دوران کې کرکټ کې خو ګټه بیله بالکل شته ډېر داسې ځوانان چې په زړونه ډېر ارمانونو د مور پلار ارمانونو هغه د دنیا نه عباس لاړو صرف د هغه د ډز د خطره شاید کېدی شي هغې بیخي د هغې چې کوم کورني هغه ډز د وجه نه ځوانان له منځه تللي زما خو داسې یو فکر دی چې دوی به په ټول عمر کې به بیا لوبه نه ګوري ځکه چې دومره بد او خاطره او خشنترین خاطره ورته پاتې شوی دی یو چا دی نوم یې نه اخلم کېدی شي زما غږ واوري هغې ویلی چې پښتانه سره بل د انټرټینمنټ دپاره څه نه وي نو ډزې کوي نو زه وایم ولې دا تاسو چې اتنونه کوئ دا تاسو چې ډولکې ځان ته راولئ نو دا انټرټینمنټ نه شو ډزه خو داسې یو شیز دی چې فضا هم ککړ کوي او ستاسو که تاسو یو شفاخانې ته لاړ شئ او مرضونه وګورئ نو هلته د بارود د استعمال د وجې چې دی څومره مرضونه پیدا شوی دی د سترګو نظر دا کانسر چې دی زیاتره د هغې له عمل کیږي نو هیڅ ګټه نه لري زموږ قدرمنو دوستانو که څومره هم تاسو خوشحاله یئ څومره هم غټه تاسو توره کوئ نو پکې حد اقل دا ډزره لاس اخوه کې ډډه وکړئ دا هغه شیز دی چې مونږ ته بیخي بیا مونږ په شان جنګ ځپلي قام ته چې هم پاکستان کې جنګ تیر شوی هم افغانستان کې نو مونږ ته خو بیخي دا سوټیبل نه دی مونږ ولې وکړو دا کار باید مونږ نور سیزونو سره خپل خوشحالي څرګنده کړو نه اسلام مونږ ته دا خبره اجازه ورکړې او نه مونږ ته زموږ انسانیت چې دی هغه مونږ ته دا اجازه ورکړې دا کارونه چې دی د خوښۍ وړ بیخي نه دی مونږ سره فقط 15 دقیقې د فیسبوک لایف د پاره دی نو فقط یو کال اخلم بیا به چې دی نو تاسو میسج طرف تم زو هلو السلام علیکم حاجی زمونږ ورور مراوره او چې څنګه کال پک شو نه باندې کو بیا هم چې څوک دا سیګنل مسله ده او بار بار موږ کوشش کوو چې کال راشي خو نه کیږي هلو السلام علیکم وعلیکم السلام خیر په خیر راغلی خور جانې څوک او چیرته نه هاي هاي ما هم نه جانې حنیفه جانې په خیر ګوره ومې پېژندله ډېر وخت پرون دم کال نه وکړې نو ځکه هېڅ خبره نشته ټوکه کوم خور جانې ډېره مننه زه خوشحالیږم چې هر یو کس کال کوي او د چا چې نه کیږي خفه کیږم خو بس څه وکړو پروګرام هغه وخت هم داسې وي څنګه یې ووایه څه خبرې دي ته مینه لرې لوبې سره لوبه دې کړی نه دې کړی
نورس لازم نذكري بطياتور نعمل خو أفغان في تحرق لاس تخبروانا في هذا هم ديرا مانا ديرا ديرا أو سوى تحاغي لو بيرا جاتة تتاري تفاني يلقى بكما بالكبي أو سوى زي دماغكم تحاغي لو بس ما بيرا جاتة أخبرا نكوي خور جانې بيخي لوب بدن ذکر لکه ماشوم توپ کې انجونې هم خپل لوب لري کنه اغه موږ پنجاق چې وای غتی ګو سره چې کیږي وړکه بال چې وی یا چندرو لوب شو یا نور داسې لوبې تاسو موږ نه اخلم موږ به دې کولې چندرو چې امیرګاټي شو امیرګاټي پټ پټونی او وکه انداسه غالو به دي چې زما ډیر خوخ دی دي ته موږ سیمه ای زلو به ويم دغه په اړه خبرې کوله چې دا وس رورو لمنځزي خورجانې کته د باکس پاره څه پښتنه کول غواړي زم ګورس ته غاوري مننه بس بس په پاره خو به دا خو ته هم تر وکم چې آیا یو خو زه د ټول نړیواله کې چې ټول څه ډیر زیات تذکرنه ورکوم چې هر یو د افغانانو د پاکستانیانو چې بد راځوندي کوي ډیره مننه بالکل صحیح ده ډیره مننه خورجانې پروګرام سره اوسه ده به درته جواب ورکړي صحیح ده شکر چندن خو میلا شو خورجان ډیر مننه نړۍ مننه کور ودان خوشاله اوسه ها دوی تاسو نه پوښتنه کوي چې څومره وخت نه په دې باکس کې تاسو څومره مینه و چې تاسو دې برخه ته راغلي څومره وخت کیږي ما خو د پروګرام په شروع کې ویلې چې ما تقریبا د 2012 نه د باکسینګ ته متوجه کړی سٹارټ م کړو چې تقریبا اوس 2002 شم په ختمه دوه د 2013 کال کېږي هو ډیر خو ورور جان زمونږ وخت چې دین په فیسبوک پانه لپاره فقط 2 دقیقې پاتې دي زه دې کې غواړم چې تاسو فیسبوک پانه زمونږ لیدونکو چې دی غیته یو خاصه پیغام ورک لنډه شان نو پیغام ورکي لیدونکو ته دا چمونځ او داس په وخت کوي خپل کده کالج دی کده سکول دی کده یونیورسيټي دی هغه درسونو ته توجه وکي د مور او پلار عزت وکي ژوند ډیر مختصر دی د مشر کشر د معاشري عزت وساتي د سره سره لګ ورزش ته هم توجه وکي چنن سبا بيماريان ډیر زیات شي وي د سره ورزش ته توجه ورکي چې به صحت ولې چې ورزش د صحت ضامن دی امدا سره ډیر زیاته مننه قدرمن دوستانو پروگرام ختم نه دی پروگرام به وی تر و بجو پوری خود فیسبوک پانه وخت چدی بس مونږ صرف فقط یو دقیقه پات دی تاسو ورسته کول شي مونږ یو لږ دقیقه به بریک یا 15 دقیقه بریک ته زو تاسو به خاصه سندره هم وړاندې وشي او دغه نه ورسته به بیا سره یو کیګنو تاسو هغه ټایم به مونږ ته کال کول شي مونږ تاسو کال ځخلو زمونږ میلمه به مونږ سره خره پوری وی تاسو غی سره به هم خبرې کول شي او د دې لپاره چې تاسو هم د کال لار خپل نظریات مونږ سره شامل وي هم د کمنټ لاره او خپل ملتیا او مینه سرګندوي ډیره زیاته مننه نړۍ مننه خو وخت چاره او خپل خیال ساتي موږ سره مل وسه